السلام علیکم دوستان و شیخ لایف سرگر بسترگرال تاریخ نمده جنابی علی 3/8/2023 تو پا دیر ٹیم کے مجھا دی سعید سے ویلار ہوں و دی سعید پا گئے کہ تسری بخش کارو نام کی دی کہ سوک پتا یو پی ایس راڑے لز پکی ستپ نیزر و نور سعید اسے سری اب آدھے ٹیم کے ساتھ شدے ہوئی جا سب تیزر دے درے میچ دے مکی ٹی کڑا انہیں دے بجلے یال دا سے دے کہ تو بہن میری نوی ہون اور بیلون ہے غاٹ بھی اور بجلی نے بیلو دے دے پارا جب تم نے مجھ کوشش کروں صحیح دے بجلی کام میں بھی تو خراب ہے ہوگی کسا بے زور آخری وہ بیل دے سو مارا گا رہا صحیح دا دے تو سڑے 3000 پر مجھ پسی 20-25 رہن دی ایک اور دے کام دے سیدہ پر مجھ پسی 20-25 رہن دے رہا دے بلا تو سے کرخانہ دے کرخانہ چلی ہو رہی جے تو کرخانہ سے چلی ہو رہی جے تو کرخانہ سے چلی اس میں مرگری سرے گا مرشد دے پیش بندہ سواتی دے مجھے سری خانے سریم دے زوے موتی جی دے 20 سال آتے پر منگم نام سرے گا انہوں میں یارا یارا ایا اکبر بچو دے وقت ببو سی دی جے سنگ ہے یو تن جاب تے ویلاڑ یو تن دپ تے ویلاڑ یا کی سادا نو سا پھل سوچ گوا کہ مجھ کو جوڑی جی سا اے تو مل مجھا اس بے اختلاف کی نہیں ہوں کو خبر ادا سو کہ جی مجھا کلو کہ شکر الحمدللہ مردورا خالق سا کوئی الیکشن پکے درن ہے مورو کلو تا جیسی نہ بولے کہ جو اس دوائی مینہ بکی اگر کلیکشن ہے نا جیسی نہ بکی نہ بولے کہ اگر کلو بکی پیپ دین کے جو کہ آئے تو اس پیپ دین کے جو سو جیسو تا بولے کہ مجھا اس سیاسی اگر ہے تنا جوڑ دے دادرے ہو کلو مانے اکتے تلا رہا ہوئی سور کری دی دا گا جی دا اوپنا نو اگر جی مدر کے نا پتر دے دے کیا مانے باگا یوری اخیر نا اوری پھر پتہ بانے کوئی آپ پتے پندے کی دیا خبر ہے کہ یوری اخیر پر کوئی بھی پتے جی مانے پھر کوار بکی دیتے ہو زمج پڑے دی باگا پھر کسی نا بکی دی سلینڈر یا ٹائی سو تا ہو کے جاؤ وہ جو ہے وہ ٹائی سو مانے درے میں گیس چلا بول سے نتاگا ایسو او بلا یاگا چرمن سے بدی شاکوٹ آگا چھ کم مات شو آگا سرے آگا اگوڑی پر ناوڑی راوڑی سو تی بریکر مات شو باس آج شکور مو کو جتا سے پکا پلا خبر اتر ہو کے والکون پا مالو کو او یاگا شاکوٹ دے انتظامیہ دے رہا میرا بانی چاہ بریکر مات کو او بل چھ کم نے مجھا تچراٹ بولونا مرگرہ دے آئی سے دیتا ہوں دیکھن دے کا سوکنا وہی چھے موج ہے دور دیکھن نو اختر حسین دے چراٹ بولونا ایڈی چلے ہی آئی سے دیکھا بولونا سب سوک بے کرنا وہی آگے ہم خبر دا اوز گورو پا مخ کے راسو نور اف پروگرام و مستوستہ دیر کم بل جی کم دے مجھا دیر مرگرہ دی چاہ گے کہ یہ واب بلا ایڈی دا اپنا یوٹیوب آیوب زودا اپنا یوٹیوب آدھر سے سسکرائب کرے او پا مکے شیئر کرے آدھر تے دی برمنگم حالات چھئی او بل چھے کم دے مجا بل مرگر دے زمان علی 302 یا گے ہم چینل دے یوٹیوب نو بس مجھ واقع کسی کم دے کم راولی نے مجھ وطا کلے او دے شیخ کرے تامت رازاتو جدے خال میں مقام خدمات کو سکھے او بس انشاءاللہ تعالی مجھ پروگرام مشو اوز دا شکم تاسیوی نے راستہ پلیزر ہوں بس دا غشل ہوں او دا گا پکے بیل لاؤ ہوا تو وہی گورے دا پکے چیتا نازل شوے ہو وہ گورے نواب پدرے ہو شو منڈا ہوئی چراسے ہو پسلو رو سے بو پدرے ہو او دا جکم دے سید ممات دے دا ہم دکان دے
سيد محمد الكترونيكس انجينير ورسك وداي نمبر 0370 042 4131 نمبر ده نو كسو كورتا كور اور جمعه پر اسکولاو بھی کپان بھی جمعه پر چھوٹے نور شپاگر اسکولاو بھی ډیر مننه سيد محمد ودا چکم تاسو وینئ اپنا یوٹیوب در سره چې چا مرګرو نو سبسکرایب کړه سبسکرایب کوي در سره یو زادہ چینل نه دی یو کې نه مخبرې دی نه یو تازه نه او مخکې وزیر او راساو راسه راسه سندره کې یار هغه ودی لیدل ا ټیک ټاک کې چې کوم چل کا دوه موټر سایکل ولاته وینې درته باندې ټیم کې پوښتنه یاد کوم یو ا ډنټر ته شو ډنټر اې دنه خو دې کپور دکان شروع کوو ګاټه پکې نشته دې کول شي اخشت دې څه کله کوي اخشت دې لون دي اخشت دې لون دي منه پاکستان دې اس نو ورسته نه ده کسو کی چې ورسته ده ډېر غټ کما کړل موږ مل پولو کې مخ کې ورته پاکستان زندہ باد پسیټ کې لون د خشتا اے موږ د مل دوه حالات وچې سیټونه غیری د ډرور دغه سینې سی او ځان منه تر کې اپ ته لوک څنګه وي هم دغه سی وي او استاد وته تر کې اپ ته خلکو سمي فون نه استاد استاد تر کې څه نور نتیجه وي او چې ازي سی ته لاس کې ازي په زه ولاړه شروع یې غیر راغسته بس یې کې وخشت مو سیټ وی سوار کړه ودر تخا تو تر اور رسیدو یا لکه چالش دا کې استاد دې سیټ اغا څنګه برابر یو ګره نشانه اور ته څنګه استاد برابر په خپل سوچ کپڑا لیک نه نو انجینیر دې پوجي دې زه برابر ای ها استاد ک سکول دې نه دل نو انجینیر خو یې کنه دای نه دغه اوس ګوره دا اوس لګی او که چاته چل نه ورسي نو غونډي نه اجدا کې دا پلاس مانی ونیسي او بس اې دې خپل پروګرام په سیټل شي اوس دا چې کوم نوی نه تاسو ان شاء الله تعالی استاد په خپل پروګرام سیټل لګیا دی نو دا پروگرام بتاست په اپنا چینل باندې ایوب زاده دیر کئی او اگرام چینل له یوټیوب چینل له سبسکرایب کوي او یو بل زمان علی 302 چې کوم چینل له عام سبسکرایب کوي د مو ولا خو سترګه په سترګه چې کوم نوال ګوري حقیقت چې ته نه پټی جو بس دا صرف دې د پوره دا پروگرام دیر کوم تاسو وینئ ولی سو کم زمت دکان ونی سم کا سو کم
ټول کا مال دے کرے ہاں شونا پہ کے خات ما شوا دا ورا کیرکی دی بونو ہم ہتا یہ بونو ای پورا اے کاٹو اے دیس را ابا دا دوستانو مجر بدوان منے اور بجوریان دی او نور دا ننکو کوارد موارد والا از دا دی دا سعید چید کارو باستی کنن بعد بینه وارو امیده نداشتن را کنو بیا اگر مخنه با ترسه و دارد دا دلته په پول باندې خالق سوداګان خرڅی دام نه جایزه کی کنه ها ورډې میړې چې ولاړې کړي دا خو پول له او چا د اگز هغه شروع د پروګرامونه څه هغه سیدونه ماتا سپاتا ما باردوان پر وطل یو کنا ماتا دس بارد بک سپاتا پسو دلیو گوار دپته وشتلو موږ باغ ته نه سو کنه د وزیرستان ولا پولیسو او باز دوستانو دا اخیری هغه ده چې بازار درکو وګوره در سره انجوای کا مکینک ما پکې وری دو خبره اته نه ما پکې وشتو بازار ما چې کنه ده او چې کوم مرګری دي او سلام خوشاله باره پتا پاکستان زنده باد پاک وټ پاینده باد والسلام سلام زنده‌باد.